بسم الله الرحمن الرحیم. مسله د قرات خلف الامام پای کې موږ دلایل ذکر کړو د احادیث صحیحه او کثیرونه په امام پسې سورۃ الفاتحه لوستل دا پکار دي ضروري دي او په دې مسله کې علما کتابونه هم لیکلي دي لکه په تیر درس کې موږ دا وضاحت کړو. مخکنو علماو کې امام بخاری کتاب لیکلی جزء القرات په نوم باندې او خپل نوم د خیر الکلام فی قراءة الفاتحة خلف الامام. امام بهقی کتاب لیکلی کتاب القرات. وسنو علماء کی کتابونه لیکلي شوي دي. علامہ مبارک پوری سے صاحب تحفۃ الاحوزی هغه یو جلد کی کتاب لیکلی تحقیق الکلام په نوم باندې او به په دې دور کې دغه چې د دیوبندیان پای کې یو عالم سرپرستان صدر سے هغه کتاب لیکو احسن الکلام په نوم باندې او دای په جواب کې بیا ارشاد القصری سے حافظه الله هغه کتاب لیکو د توضیح الکلام په نوم باندې دای په جواب کې بیا حبیب الله ډیروی هغه کتاب لیکو تدقیق الکلام. تیر درس کې معنی لکسه هو واقعي او سبق لسانی د تدقیق الکلام دا د حبیب الله ډیروی دی بندې نه نو داغي پرد کې بیرته ارشاد الله قصری سے کتاب لیکو تحقیق الکلام. واصل بنیادی کتاب پدې کې هغه د ارشاد الله قصری سے د توضیح الکلام دی او د مبارک پوری سے تحقیق الکلام. پای کې بیا کافی او شافی جوابونه دي هغه ټول موږ چې ذکر کوو بیا پدې باندې میشتې هم لګي حکم چې غټ غټ دلایل دي دغه به جوابونه ذکر کوم علماء چې هغه د قرات خلف الامام یعنی د فاتحه قائل لري په امام پسې مطلق قرات نه فاتحه دلته زموږ داو غره یاد لري بار بار موږ ویل داو زموږ هغه دار چې په امام پسې سورۃ الفاتحه لوستل ضروري او باقی قرات چې په جهري مانځ کې هغه پکار نه دی بلکې ممنوع دی جایز نه دی هغه چې باقی قرات د فاتحه نه علاوه نور قرات په امام پسې وکړي شي. بعض خلک ځان نه پوهې کې جهالت نه کار اخلي یو کس لګیا دی وایي قرات د فاتحه چې کوم دا د قرات کې داخل لوي وایي دا چې ته څنګه دا کې وباسي اوس د جاهل سره څوک چا فاتحه د قرات نه استلی دا فقرات کې داخل لا یو عام قرات دی یو خاص قرات دی. نعام قرات کې داخل هغه وا نبی صلی الله علیه وسلم هغه خاص لو په خاص قرات کې شامل لا چې په امام پس عام قرات ممنوع او خاص قرات چې قرات د فاتحه دا جایز دی. نور سورۃ الفاتحه په قرات نه څوک وباسي او دا عام مخصوص البعض نه پیژني عام چې تخصیص د بعض افراد وشي او بل لا چې لا تقربوا بشیء اذا جهرت الا به من القران دا دلیل مو پیش کړی او کس په لګیا اعتراض کوي وګوره دی وایي چې دا لا تقربوا بشیء اذا جهرت الا به من القران چې فاتحه د قرات نه وباسي او به دلیل ځاله پیش کړی چې هغه حدیث هم سم نشي ویلې ان ابي رباح یا انا ابي رباح لیکن طيب ابن ابي رباح انا طيب ابن ابي رباح او انا ابي رباح لولا الفاظ له ټیک کی به رسو دلیل پیش کړي نو هغه حدیث پیش کړي و چې ګوره بده کې فاتحه ته قرات ویل نو فاتحه د قرات نشه انکار کړي چې قرات نه دی هغه جاهل سړی او ناپوهه سړی ورا لګي چې فاتحه قرات نه دی. فاتحه قرات دی خو نبی صلی الله علیه وسلم دا خاص کړی دی دا خاص دی دا تخصیص ته پیږي تخصیص ته ویل کی دا مستثنا متصله ده چې لا تقربوا بشيء اذا جهرت الا بام القران دا مستثنا منقطع غره ده. جاد القوم الا حمارا پشانت هونه ده جاد القوم الا زيدن پشانت ده یا مثال په تور طلباء یا راجز دي سیمه چې جان الطلبه الا زيدن طالبان رال مگر زید را غي دي خدا مانند کړي چې زید بار طالبان نويست طالبانو کې داخل لې او په دې راتلو کې مت مستثنا ک چې راغلې نه دي لہذا داخله کو ځان نه پوي کې بدی باندې نو دعوه زمنګ هغه دادا چې په امام پسې سورۃ الفاتحه د دې قرات کول قرات کې موږ منو خو تخصیص پیغمبر کړی دی امام پسې سورۃ الفاتحه لوستل دا ضروری دی دا زمنګ دعوه ده او مخکې مو د بار بار وضاحت کوم اوس دلیل چې پیش کیږي نو د دې خاص دعوی په رد کې به خاص دلیل پیش کړي هغه دار چې د فاتحه ذکر وو پکې او
عمومي دلایلو نه استدلال کول هغه صحیح نه دي ځکه د خاص په مقابل کې عام نه پیش کیږي د خاص په مقابل کې به خاص پیش کیږي او بهرحال کوم دلایل چې هغې ذکر کړي مشهور دلایل هغه دا دي یو د قرآن کریم د آیات پیش کړي د سورة الاعراف 204 نمبر آیت وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ کله چې قرآن لوستل کېږي نو تاسو غوږ کېږئ د هغې ته وانصتوا او چپ شئ لعلکم ترحمون دې دپاره چې تاسو باندې رحم وکړی شي او بیا یې عجیب غوندې استدلال بعضې علماو د دې نه کړی دی هغې وایي فاستمعوا له دا په جهري بانځه باندې حمل دی ځکه استماع چې کوم کېږي د هغه جهري بانځه کېږي او وانصتوا دا په سري مانځه باندې حمل دی وانصتوا چپ شئ لعلکم ترحمون دې دپاره چې په تاسو رحم وکړی شي دی آیات نه استدلال کړی دی علماء احنافو او دارنګې هغه علما چې هغې قایل دي چې په امام پسې قرت پکار نه دی خو تاسو که لږ سوچ وکړو په دې آیات باندې نو پخپله به تاسو ته مسله واضح شي چې د دې د قرت خلف الامام سره هېڅ قسم تعلق نشته دی د قرآن د آیات نه دا معلومېږي چې کله قرآن لوستل کېږي غوږ ورته کېږدئ او چپ شئ دې لپاره چې په تاسو رحم وکړی شي او قرت خلف الامام یعنې فاتحه په امام پسې لوستل د دې د فاستمعوا له سره هم څه تعارض نشته دی او د وانصتو سره هم څه تعارض نشته دی لکه څنګه چې وروسته راشي اول جواب یاد لرئ اول جواب یاد لرئ چې د دې آیات که د سورة الفاتحې سره تعلق شي د قرت خلف الامام سره تعلق شي نو ورپسې آیات بیا ګورئ حافظ ابن حزم هغه لیکلي دي امام ابن حزم دا زما سره محلا د ابن حزم دا د دارالکتب العلمیه والا چاپ د دویم جلد کې صفحه نمبر 267 باندې او دا مسله د خلف الامام هغه ذکر کړې ده 266 او 267 266 نه شروع کیږي نو هغه ډېر څه دلایل په دې کې ذکر کوي نو په 269 نمبر صفحه باندې وایي واحتج من رأى ألا يقرأ المأموم خلف الإمام الجاهر بقول الله تعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا وی دلیل نیولی هغه څوک چې د هغې رایه داره چې مقتدي به په امام پسې چې جهر مونځ کوي نو قرت به نه کوي او په دې آیت استدلال نیولی چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا نو قال علي دا امام ابن حزم دی هغه نوم دی وی هغه وایي وتمام الآیة حجة علیهم دا پوره آیات چې کوم دی بې اخیره پورې دا په دې باندې دلیل بیرته به رد دی وی ولې لأن الله قال ذکر الله فرمایلی واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين وروسته آیات کې سوی واذكر ربك یادو خپل رب نو دا تلاوت کولم د الله یادو دي کنه اسکه قرآن ته ذکر ویل شي کنه واذكر ربك یادو خپل رب في نفسك د خپل ځان سره پټ تضرعا پاجزي والی به وخيفة په ير سره ودون الجهر من القول بالغدو والآصال او کتا د جهري وینا نه په سبایي او بیګي کی جهر په مکوا ولا تكن من الغافلين او د غافلان نه مکیږي نه سمو درېږي چې اسه ولاړې حافظ ابن حزم وی قال علي فإن كان اول الآية في الصلاة فآخرها في الصلاة وکدا اول آیات په مانځ کې مراد شي لکه علماء احناف دا ذکر کړي چې دا په مانځ کې نازل شوی دی اجماع په دې ذکر کې لیکل شوی وضاحت کوم وکدا اول آیات چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون دا په مانځ کې دی فآخرها في الصلاة دا رسنه آیات په مانځ کې واذكر ربك دوړې تللی کنه وإن كان آخرها ليس في الصلاة وكشر الاخرنه آیات په مانځ کې نه فاولها ليس بیٹی دا ولا په مانځ کې نه وليس فيها الا الامر بالذكر سرا او نشته په دې آیات کې مگر امر دې په ذکر باندې په پټه او ترک الجهر فقط او پرې خودل د جهر فقط واجب هکذا نقول او د قمنګم ویو چې په امام پسې کړه تاسو ولاړې وای نو جهر مکوي او پټ ځان سره ولي واذكر ربك في نفسك څومره واضح خبره ده اول سر د آیات په مانځ کې دی نو دا ورپسې آیات هم په مانځ کې دی او دغه منګم قایلی چې په امام پسې فاتحه تلولین په جهر مل ولا پټ ځان سره ولا واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفا او به اخر کې سي ولا تكن من الغافلين کدا مانځ سره تعلق لري مخکې آیات دي نو په دې آیات کې د مانځ سره تعلق د ولا تكن من الغافلين غافلان نه مکیږي چې د دکانونو سوچونه پکې کې او دیو دي سوچ پکې کې او د بل دي سوچ پکې کې او فاتحه پسې اړول سری بدل ولي دا حافظ ابن حزم رحمه الله المحلا کی ذکر کړي دویم جلد صفحه نمبر 269 باندې
نو لاول خو د دې آیات سره ور تعلق نشته دی د سورۃ الفاتحه سره، یعنی د هغې کې د نه لوستلو سره کینو د جهر سره تعلق دی چې امام پسې جهر مه کوئ، بس دغه نه مراد دی او دا خو موږ هم منو. بل هغې چې دا دلیل پیش کړی دی د دې آیات نه، نو هغې پکې آثار پیش کړي دي. آثار یې پکې د سلفو پیش کړي دي، لکه د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دغې اثر یې پیش کړی دی. هغه اثر نقل کړی امام ابن جریر په خپل تفسیر کې. هغه دا دی چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه هغه لمونځ کاوه، نو دې اثر ته تاسو په خپله باندې غوږ کېږدئ، بیا به ته په خپله پته ولګي چې د اثر نه څه معلومېږي او د آیات نه څه معلومېږي. وایي عبدالله بن مسعود لمونځ کاوه، نو فسمع اناسا واورېده د خلکو نه یقرؤون مع الامام، چې قرت یې کاوه د امام سره. دا سما د څه شي کېږي؟ د جهر کېږي که نه؟ واورېده د خلکو نه چې قرت یې کاوه د امام سره. فلما انصرف، نو هر کله چې راوګرځېد قال ویل اما آن لکم، ایا ټیم نه دی راغلی تاسو ته ان تفهمو چې تاسو پوه شئ؟ اما آن لکم ان تعقلو، ایا ټیم نه راغلی تاسو ته چې عقل والی عقل نه کار والی. واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، کله چې قرآن لوستل کېږي نو غوږ ورته کېږدئ او چپ شئ کما امرکم الله تعالی، لکه څنګه چې الله تاسو ته امر کړی دی. وایي د دې اثر نه معلومه شوه چې دا آیات نازل شوی دی په باره د قرت خلف الامام کې. جواب لاول په درې طریقو سره واورئ. اول دا سند کمزوری دی. د دې سند کې یو محاربي او راوي دی، د هغې څه پته نه لګي چې دا څوک دی، مجهول راوي دی. یو خدا خبره ده. دویم دا دی په دې آیات کې په خپل باندې واضح الفاظ دي فسمع اناسا یقرؤون، وروسته خلکو په امام پسې جهر کاوه، او په دغه وجه باندې عبدالله بن مسعود چې کوم دی ورته دا آیات په دلیل کې پیش کړه چې واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون، دا یې ورته پیش کړه. نو په دې خو موږ هم قایل یو چې په امام پسې جهر کول نه دي پکار. که موږ مثال په طور لمونځ کاوه او یو سړي په موږ پسې وروسته په جهر باندې فاتحه ویله، نو موږ به ورته څه دا به ورته نه وایو چې واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. جهر ولې کوي په امام پسې؟ قرآن خو چې کله تاسو قرآن لوستل کېږي نو تاسو غوږ کېږدئ او چپ شئ، ته په جهر لګیئ. دریم دا دی چې د دې آیات دا حدیث کم دی، دا خو په دې دلالت نه کوي چې دا آیات په دې کې نازل شوی دی، بلکې دا حدیث خو صرف دلالت کوي په دې چې دا آیات په استدلال کې ته پیش کولی شي. او دې حضراتو دا پیش کړی وایي د دې نه معلومېږي چې دا د مانځه باره کې نازل شوی نه دی. د مانځه باره کې لاول خبر ادا کوو چې نازل شوی مه یې وته د دې حدیث په بنا باندې ټیک ده چې نازل شوی دی، که نه دی وروسته خبره ده. خو دې حدیث ته استدلال مه کوه د عبدالله بن مسعود نه چې نازل شوی دی. ولې په دې حدیث کې دا نه دي ویلي چې دا آیات د دې باره کې نازل شوی، صرف دومره ویلي اما آن لکم ان تفهمو. ټیم نه راغلی تاسو ته چې تاسو ځان پوهې کوئ، ځان پوهې کې په دې خبره باندې چې قرآن کریم کې الله ویلي دي واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. دا حدیث د دې نه خو استدلال چې کوم دی هغه کمزوری دی. بل اثر هغه پیش کړی دی چې دا آیات د مانځه مبارک نازل شوی دی، هغه د مجاهد ابن جبر دغه روایت پیش کړی دی. پای کې دا دی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يقرأ في الصلاة فسمع قراءة فتى من الأنصار فنزل وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. مجاهد فرمایي وی نبی صلی الله علیه وسلم قرأت کو په مانځه کې فسمع قراءة فتى، واورېدو قرأت د یو ځوان د انصارونه، فنزل نو دا آیت نازل شي وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. جواب د دې نه دا دی چې لاول دا سند کمزور دی. د دې په سند کې قاضي عبدالرحمن ابن حسن ابن محمد الاسدی ضعیف بالاتفاق، بلکې قاسم ابن ابي صالح چې کوم دی هغه ویلي چې دا کذاب د به دروغ ویل، نو دروغجن دی. امام ذهبي چې کوم دی هغه په میزان الاعتدال کې په ده باندې تفصیلي کلام هغه ذکر کړی دی. دویم دا مرسل روایت دی. مجاهد چې کوم دی دا هغه ملاقات د نبی صلی الله علیه وسلم سره نه دی شوی، او مرسل روایت د راجح قول په بنیاد باندې ضعیفي ثابتېدلی شي. دریم دا دی چې دا حدیث هم صراحتاً دلالت کوي په دې باندې چې دې سړي جهر کړی دی په امام پسې. فسمع قراءة فتى من الانصار، واورېده قرأت د یو ځوان د انصارو نه. نو نبی صلی الله علیه وسلم دا اورېدل کله کړي چې هغه جهر کاوه که نه؟ نو دې خو موږ هم قایل یو، موږ خو هم دا ویو چې په امام پسې جهر چې کوم دی هغه نه دی پکار چې سړی و په دغه ټیم کې هغه جهر کوي.
بل اثر دی پیش کړي په دې مسله باندې چې دا آیات نازل شوه دی په باره د مانځ کې د محمد ابن کعب القرظي رحمه الله هغه فرمایي چې صحابه کرامو په نبی صلی الله علیه وسلم پسې مونږ کاو چې مونږ کاو او دا اثر چې کوله د الیاس ګومنه هم ذکر کوي په مخ باندې اجي کوم دلایل ذکر کړی د قرات خلف الامام پرد کې دا دلیل وکړي چې خډیر په شوق باندې ذکر کړی دی د تفسیر د ابن ابي حاتم هغه داسې دی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا قرأ في الصلاه اجابه من وراءه و نبی صلی الله علیه وسلم به کله قرات کو همانځ کې جواب او تورکاو هغه څو چرست په دبسیو اذا قال بسم الله الرحمن الرحیم نو کله به چې بسم الله الرحمن الرحیم نو قالوا مثل قوله هغه هم د قشته خبر کوله حتى يقضي فاتحه الكتاب والسوره تر دې چې ختم به ک سوره الفاتحه او دارنګ سوره نو فلبث بذلك ما شاء الله ان يلبس نو بیا ایثار نبی علیہ السلام په دې حالات باندې څومره چې الله خو چې ایثار شي نو فنزل دایات نازل شو چې واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون دایات نازل شوی ورو دا صریح دلیل دی وی جواب دارې اول خدا روایت مرسل دی ځکه محمد ابن کعب القرظي دا وړو تابعینو کې شامل دی په کبار تابعینو کې هم نه دی وړو تابعینو کې شامل دی او مرسل روایت کم دی خو ضعیف ثابت دی چې قسم د ضعیف دی دویم جواب دار چې په دې حدیث باندې لږ خپل باندې سوچ وکړي نو پته به ولګي چې دلته مراد جهر دی چې وروسته په امام پسې جهر کاو په خپل داری کنه اذا قرأ في الصلاه اجابه من وراءه وروسته ور جواب ورکاو چې اذا قال بسم الله الرحمن الرحیم قالوا مثل قوله او دا غي دلیل څه شی دی دا حدیث چې ذکر کړی دی ابن ابي حاتم ذکر کړی نو امام قرطبی هم دغه په حواله ذکر کړی تفسیر قرطبی کې نو امام قرطبی په خپل باندې واقع تفسیر کې ودا لګو غوري امام قرطبی وایي د دې اثر د لاندې په تفسیر قرطبی کې دغه اوم جیل کې صفحه نمبر 354 باندې ګور نسخه بدل کېدل شي مخکې ما تاسو ویل لیکن د دې آیات په ځیر کې قتلی شرط دا آیات نه بدلیږي خیر امام قرطبی وایي وهذا يدل على ان المعنى بالانصات ترك الجهر وایي دا حدیث کوم دلالت کوي په دې باندې چې معنا په دې آیات کې چې دا په انصات سره ترک الجهر پر خودل د جهر دی على ما كانوا يفعلونه في مجابهه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي معنا د دیوان سیتو سره پر خودل د جهر دی په طریقه باندې چې کوم صحابه کرامو کوله چې نبی صلی الله علیه وسلم ته جواب ورکاو نو د جهر خمنګ مقایل چې امام پس جهر نه پکار نو آیات پس کې دی حدیث پس کې دی او دې استدلال پس باندې کوي لہذا د دې آیات نه استدلال کول چې کوم دی دا خبره کول چې دا آیات نازل شوی پس کې دا موانځ کې نازل شوی دی دا خبره صحیح نه ده به دې دعوت څه کړی دا داوی کړی دا وای دا آیات په اجماع سره په مانځ کې نازل شي په اجماع سره د اجماع داوی کړی دا او په دې کې هغه ډېر شی خبرې نقل کړې دي وغیرہ دغه جواب هغه تاسو اورئ د اجماع داوا کول چې کوم دي دا کمزوري دي دا کمزوري قول دی کمزوري قول ذکر دی چې منګه د بل شاه حواله نه ذکر کو ټیک د امام احمد نم نقل شیخ الاسلام ذکر کړی دی چې اجماع د پدی باندې هدا په مانځ کې نازل شوی دی خو د اجماع حقیقت تاسو اورئ په خپل باندې علامہ عبد الحی اللکنوی الحنفی چې د احناف عالم دی هغه په خپل باندې وایي وان الروایات عن الصحابه ومن بعدهم في شأن نزولها مختلفه روایتونه د صحابونو او د هغه چانه چې روسره صحابونه دي په شأن نزول د آیات کې سری هغه مختلف دي نو دا څنګه اجماع ده امام الکلام دغه کتاب د امام الکلام فتح خلف الامام باندې کتاب لیکلی امام الکلام لیکلی دی دانګي غیث الغمائم لیکلی دی 110 نمبر صفحه باندې بیا د هغې تشریح کې وروسته نو په امام الکلام کې 115 نمبر صفحه باندې 116 باندې وایي فهذه الاثار هغه آثار نقل کړي بیا وایي فهذه الاثار تشهد انهم اختلفوا في سبب نزول الآية على اقوال وایي دا آثار دلالت کوي گوی کوي چې صحابه کرام وروسته خلکو هغې اختلاف کړی په سبب د نزول د آیات کې په مختلفو اقوالو باندې هغه څه دی احدها یو پکې دا دی انها نزلت فی سماع الخطبه یو پکې دا دی چې دا د خطبې په اورېدو کې نازل شوی دی وثانیها انها نزلت فی القراءة خلف الامام دویم قول پکې دا دی چې دا نازل شوی په باره د قرأت خلف الامام کې وثالثها دریم دا دی انها نزلت نصا للتکلم فی الصلاة
هدایت نازل شوی او د پاره د نسخ د خبرو کولو په مانځ کې چې خلکو مانځ کې خبرې کولې که رسته راځي. ورابعها څلورم دا دی انها نزلت فی الاذکار خلف الامام چې دا نازل شوی دی په باره د هغه اذکارو کې چې وروسته په امام پسې به ویل کېده عند آیات الترغیب والترهیب په وخت د آیاتونو ترغیب او ترهیب کې چې کله به امام د ترغیب آیاتونو سره ترهیب آیات کولو وروسته به خلکو هغه اذکار کول. وخامسها پنځمې دا دی انها عامة لكل سامع القرآن چې دا عام دی هر یو سامع د قرآن ته سواء کان فی الصلاة فی الخطبه برابر خبره ده که په مانځه کې که په خطبه کې. وسادسها شپږم پکې دا دی انها نزلت فی القراءة فی الصلاة والخطبة جميعا چې دا نازل شوی په قرأت کې په مانځه کې او په خطبه دواړو کې. دا ګورې په خپله باندې علامه عبدالحی لکنوي په دې کې څو اقوال ذکر کړل؟ شپږ اقوال پکې عبدالحی لکنوي صاحب ذکر کړل. نو دا څنګه اجماع ده؟ اجماع دا ته وایي چې شپږ اقوال پکې مختلف آثار پکې ګوره دا آیات ټیک دا مانځه ته هم شامل دی خو مطلب یې جدا دی، خطبې ته هم شامل دی، ټول ته هم شامل دی. بلکې مجاهد نقل لی مجاهد نه هغه فرمایي تفسیر قرطبی کې دی دانګي کتاب القراءة د بهقي کې دی چې دا آیات چې کوم دی په مانځه کې او په خطبه دواړو کې نازل شوی دی. یوازې یو مانځه پسې خاص کول نه دي بلکې په دې کې خو آثار نور موجود دي چې دا په هغه وخت کې نازل شوی چې خلکو با په مانځه کې وروسته خبرې کولې. لکه په دې باب کې امام بهقي هغه اثر نقل کړی دی د معاویه بن قره او دغه اثر داري بالکل صحیح الاسناد دی. دویم جلد کې 155 نمبر صفحه باندې هغه وایي انزل الله هذه الايه الله نازل کدا آیات چې واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا چې کله قرآن لوستل کېږي نو غوږ ورته کېږدئ چپ شئ ته. قال هغه وایي کان الناس یتکلمون فی الصلاة خلق په مانځه کې به خبرې کولو نه دا آیات نازل شو. دا اثر بالکل صحیح الاسناد دی، اثر دی د معاویه بن قره. لہذا د دین استدلال پیش کول دا صحیح نه دی. بلکې بل اثر به دې کې واورئ امام ابن جریر هغه د قتاده نقل کړی. دا دې لپاره ذکر کوم چې مختلف آثار پکې موجود دي چې دا په مختلفو مواضعو کې نازل شوی. دا خبره کوي چې دا اجماع نه دا غلط. ابن جریر په صحیح سند سره د قتاده نقل کړی دی وایي کانوا یتکلمون فی صلاتهم بحوائجهم اول ما فرضت علیهم. صحابه کرام چې هغوی به خبرې کولې په مانځه کې په خپلو حاجتونو باندې اول چې کله لمونځ پوره شو په دې باندې فانزل الله ما تسمعون نو الله وایي نازل کړه هغه آیات چې تاسو یې اورئ چې هغه دا دی واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. دا د قتاده قول. لہذا په مانځه کې د خبرو کولو برت کې دا آیات نازل شوی دی. نو د دې نه استدلال کول په دې مسله باندې یاره دا قرأت خلف الامام پرد کې نازل شوی دی دا استدلال چې کوم دی دا کمزور دی. لاول خدا مسله موږ ذکر لکه چې د دې آیات دا آیات په دې مسله باندې پیش کول چې دا اجماع ده چې په مانځه کې نازل شوی دی دا د اجماع دعوه غلط ده بلکې دا په مختلفو ځایونو کې نازل شوی دی. ټیک د مانځه مبارک هم دی خو دغې موږ جواب وکړو چې د مانځه مبارک نازل شوی په هغه صورت کې چې صحابه کرامو با په نبي صلی الله علیه وسلم پسې جهر کاو او تاسو آثار وکړل. بل جواب دریم جواب هغه دا دی چې د احنافو د اصول مطابق دا آیات پیش کول په باره د قرأت خلف الامام کې دا غلط. ولی په دې باب کې اور تحقیق الکلام کې مبارک پوری صاحب ډېر دلایل جمع کړي دي او حوالې نقل کړي دي د اصول فقه د احناف چې د احنافو د اصول مطابق دا آیات پیش کول په قرأت خلف الامام کې غلط. وجه دا ده د احناف اصول واورئ په باب د معارضې کې ټول احناف اکثر ذکر کړي باب د معارضې کې چې کله آیاتونه دایمس کې تعارض راغی دواړه آیاتونه با په استدلال کې غورځولی شي. استدلال به د یو نم نشي کېدلی او رجوع به چاته کېدلی شي سنت احادیث. که حدیثو کې تعارض راغی نو بیا به رجوع چې کېدلی شي نو اقوال صحابو ته به کېدلی شي که نه وغیره. اوس په باب د معارضې کې هغې مثالونه پیش کړي دي. نو تاسو اوچت کې نور الانوار په باب د معارضه کې ګورئ صفحې مختلف کېدلی شي. دلته صفحه چې کوم ده هغې 193 نمبر صفحه ده او اوس نسخې بدل دي په باب د معارضې راوړئ په خپله به تاسو هغه بیا مونئ. نور الانوار کې ملا جیون سے وایي وحکمها بین الآیتین المصیر الی السنه وایي حکم د معارضې په مابین دوو آیتونو کې هغه تلل دي سنت ته. وایي ځکه لأن الآیتین اذا تعارضتا تساقطتا
وایي ځکه دوه آیتونه چې کله خپل منځ کې متعارض راشي تعارض راشي نو دواړه به غورځېږي نو فلا بد للعمل من المصير الى ما بعده نو نشته خلاصې دپاره د عمل کولو من المصير د تګ نه الى ما بعده هغه څه ته چې وروسته د آیاتونه دي سره وهو السنه هغه سنت دی ولا يمكن المصير الى الايه الثالثه ممکن ندي تلل کول بل آیات ته دریم آیات ولې لانه يجزي الترجيح بكثره الادله ځکه دا خو بیا سړی رسوي څه ته ترجیح ته په کثرت د ادلو باندې وذلک لا يجوز دا خو جایز نه چې په آیاتونو کې یو آیت راجح شي بل شي مرجوح شي دا خو کېدلی نه شي ومثال هغې څه دی په خپله وایي ها ومثال هغې څه دی قوله تعالی دا قول الله تعالی دی چې فقرؤوا ما تیسر من القرآن لولئ هغه چې آسان وي د قرآن نه د دې آیات نه خو دا معلومیږي چې قرت په هر چا لازم کړه ځکه فقرؤوا دا خطاب او مقتدي تم شامل دی دا امام تم شامل دی دا منفرد تم شامل دی کنه نر تم شامل دی او ښځې تم شامل دی فرض مانځه کې دی نفلي مانځه کې دی فقرؤوا ما تیسر من القرآن لولئ هغه چې آسان وي د قرآن نه نو دې آیت تعرض راغلی مع قوله تعالی د دې قول الله تعالی سره چې واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا کله چې قرآن لوستل کېږي نو غوږ ورته کښېږدئ او چپ شئ نو دی وایي فإن الأول بعمومه يوجب القراءة على المقتدي وایي دا اول آیات په اعتبار د عموم سره واجبې قرأت په مقتدي باندې والثاني بخصوصه ينفيه او دا دویم آیات په اعتبار د خصوص سره نفي کوي نو وقد وردا في الصلاة جميعا نو دا دواړه خو په مانځه کې راغلي وایي دواړه ایتونه په مانځه کې راغلي دا ملا جمل صاحب وایي نو فتساقطا دواړه نو چې دواړه وګورځي څه کوي فيصار الى حديث بعده نو تک به کېدلی شي یو حدیث چې وروسته دی نه دی وهو قوله تعالی وقول علیه السلام هغه دا قول د نبي علیه السلام چې من کان الامام فقرات الامام له قرات موږ ویو چې دغه روایت کمزوری دی ضعیف روایت دی او بل هغه د مطلق قرات باره کې دی د ټولو نه صحیح روایت رجوع نه کې تو بعد اسلامي چې لا صلاه الا بفاتحه الكتاب هغه ته رجوع وکړه ضعیف روایت نه خدا مې دې د پاره ذکر کړتا چې د احناف د اصول مطابق دا آیات چې کم دی دا به دلیل کې پیش کولی صحیح ولې د دې معارض موجود دی رجوع به سنت ته کی دارنګي تلوی توضیح کوي په باب د معارضه کې باب المعارضه والترجیح کې تلوی توضیح چې کوم مشهور د احناف کتاب دی آی کې وایي مثال المصير الى السنه عند تعارض الآيتين وایي مثال د تک کولو او د رجوع کولو سنت ته په وخت تعارض دو آیتونو کې چې دو آیتونو منځ کې تعارض راشي نو تک به کېدلی شي سنت ته او دغه مثال ووري قوله تعالی دا قول الله تعالی چې فقرؤوا ما تيسر من القرآن وقوله تعالى دا قول الله تعالی چې واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون هو تعارضا دوړ تعارض راغی نو فسرنا الى قول النبي صلى الله عليه وسلم موږ رجوع له قول النبي عليه السلام ته چې من كان له امام فقرات الامام له قرات موږ ویو چې دا حدیث تا رجوع نه ته پکاره کمزور روایت ته صحیح روایت رجوع خدا دې لپاره موږ ذکر کړل چې ګوره د احناف د اصول مطابق د آیات نه استدلال کول په نفي د قرات خلف الامام باندې دا صحیح نه دي دا بالکل غلط دي دې په خپل اقرار کړی یا خو یو چې دا اصول غلط دي بیا ټیک ده بیا خو خبره نشته اصول به مې وایو پر مدرسو کې دا تلوي توزیم باسي دي نور انوارم چې باسي ولې پر دې طالبانو دماغ خراب دي اجازان کتابونه خو دیم نه پیاوې دا اصول صحیح چې به په معارضه کې م پیش کوا موږ دې ملګرو ته ویو احناف حضرات ته احناف ورونو ته ویو چې تاسو د اصول مطابق د آیات موږ ته م پیش کوئ په دلیل کې ولې دا خو ستاسو د اصول مطابق د دې معارضه د بل آیات سره راغلی چې فقرؤوا ما تيسر من القرآن دی نو یا ویو چې اصول غلط او یا ویوي چې دغه دا بالکل صحیح ده مونږ نه خبر خلاص شوه څلورم جواب هغه دا وایي چې د دې آیات د عموم نه علماء احناف په خپل باندې خلاف کړي په ډیرو ځایونو کې په ډیرو ځایونو کې خلاف هغه کړی دی واورئ د هغې ځایونه یو هغه دا دی اول نمبر بعضې علماء احناف ټول نه ویم ګورئ بعضې علماء احناف ته دې قایل دي چې کله امام هغه فاتحه وایي او قرت کوي فاتحه وایي بل په قرت کوي او جهر کوي په دې کې یو کس راغی په مانځه کې شامل شو په دې منځ کې اول سره نه شامل شي په دې منځ کې شامل شو او امام جهر کوي قرت کوي نو وی سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دا به ورسره وایي ثنا به ورسره وایي او د هغې دلیل واورئ کوم ځای کې ویلي دي د احنافو مشهور کتاب دی د امیان پیژني منیه شریفه کې منیة المصلي په هغې کې وایي چې کوم مطبوع قرآن محل کراچي والا چاپ دی نو پای کې صفحه نمبر 86 باندې وایي
والمسبوق یاتی بالثناء اذا ادرک الامام حالت المخافتة غون عبارت وری بعض احناف بهم کہا مسبوق معنا کس دا غنه مخ کی دا تکبیر تحریمه شوی دی دا براته کوي په ثنا باندې کله چې امام لاندې کی په حالت د پټوالی کی چې کله امام پټ قرات کوي پټ صورت پټ قرات کوي کنه نو پای کې خبراته کوي په اتفاق سره ثم اذا قام الى قضاء ما سبق ياتي به ايضا او بیا چې کله د قضا د هغه مستو پاسې چې کم د مخ کې شوی دی نو بیا مرضی بیا راته کوي وای به قضا ذکروا فی الملتقط واذا ادرك الامام وهو يجهر او کله چې امام لاندې کې مقتدی کله چې مقتدی راوړي امام لاندې کې وهو يجهر او جهر کوي نو يستمع وينصت وقبك دیو چپکیږي با وقال بعضهم بعضو کی ویلی ما تاسو پیل کنه بعضو ویلی یاتی بالثناء عند سکتات الامام کلمتن او بعضو کی ویلی چې ثنا به وی د جهر پټیم کې په وخت د سکتات د امام کې یوي کلمه چې امام چپ کېده کړه په آیات باندې وقف کوي مزدا به یو ټکی سبحانك اللهم وبحمدك وی وعن الفقيه ابي جعفر او د فقيه ابو جعفر نو نقل لي چې اذا ادرك الامام في الفاتحه کله چې مقتدی لاندې کې امام په فاتحه کې یثني بالاتفاق ثنا به وي په اتفاق ذکره فی الذخیره و دا ذکر کړي په ذخیره کې نو امام ابو جعفر خو په اتفاق ذکر کړی دی چې امام کله فاتحه په جهر وای نو مقتدیان بسوي سبحانك اللهم وای راشي وسواوري سبحانك اللهم د احناف بنظام سره مستحب ده واجب نه راخه مستحب ده د هر چا د پاره کوم منفرد دی او که امام دی او کار څوک دی او فاتحه چې کوم د فاتحه د احناف په نسبت باندې که د مقتدی د پارنده نو د امام او د منفرد د پاره واجب ده کنه امام بخاری جزء القرات کې وایي تعجب خبره ده وایي واجب راواغست وی غرزول او مستحب پسې کوي او خیر دی په امام پسې واجب پرې دا هغه پسې مو یوا او مستحب پسې ویوا وای دا څنګه انصاف دی چې واجب هم د فرض او د مستحب نه لاندې کړه ثنا پسې ویوا خیر دی به هیڅ مخالفت نشوي دا قرآن فاستمعوا له واستغفروا لعلکم ترحمون به مخالفت نشته دی او که فاتحه د نبی د وینا مطابق ویله بس به مخالفت راغی دا کوم انصاف دی تا ثنا بولی وای لہذا دا خبره کول دا بالکل غلط دی چیرې جی په امام پسې سورۃ الفاتحه لوستل د دې آیت مخالفت راځي وی که ثنا مخالفت راځي نو تاسو ولي وی او که ثنا سره مخالفت د آیت نه راځي نو د فاتحه سره ولي مخالفت راځي او دې کې ډېر شي حوالجات او نور موجود دي بل جواب پنځم جواب هغه داري هغه جواب داري چې کله امام جهر شروع کړي جهر کوي د دې آیات د مفهوم مطابق او د معنا او د استدلال مطابق په امام بس هیڅ شی لوستل نه پکار کنه و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا دا هر شي ته شامل لګنه چې یو ټکی بم نه وي کسو کوئی چې یو لفظ دو لفظونه درې لفظونه ته خاص دغه په دلیل پیش کړي دا چرته آیات نه څوک دا ویری شي چې خیر دی یو چغه پکې والي شي یو لفظ دو پکې ویری شي دا څوک ویری شي مطلقاً بچ پودريږي راشي بنګ وسویو چې په اتفاق د ټول امت سره کله چې امام جهر شروع کړي دی جهر امام شروع کړي دی او که فاتحه وي او که فاتحه نه له بل شی وي نو دا به تکبیر تحریم وي کنه امام جهر شروع کړي دی او الحمدلله رب العالمین شروع کړي قرآن شروع کړي یو سره د بار نه راغی د امام سره په مانځ کې شاملېږي دی به څنګه شاملېږي الله اکبر وایي کنه وایي الله اکبر وایي کنه دا الله اکبر ولی وی دا مخالف دی و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون راځي دی مخالف دی کنه دی د دې نه چې تاسو څه جواب کوي هغه زموږ د فاتحه دیم زداغه خو پرې ده زای الله اکبر ویو چې زاده خو دون زیات لري راشي نور واوري بل مسله وسره تکبیرات العیدین آیات خو تکبیرات دغه تم شامل لیکنه دی د اختر مازه تم شامل یار مازه ته شامل لیکنه اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون تکبیرات العیدین کې د علماء احناف قول واوري تکبیرات چون کې واجب دي کوم چې تکبیرات لیکي کنه په مانځ کې الله اکبر الله اکبر الله اکبر چې د اول رکعت کې د قرات مخ کې دویم رکعت کې د قرات نه ورسې د احناف د قول مطابق وسيو مقتدی راغه او د اول رکعت کې تکبیرات تشوي تکبیرات شوي دي امام قرات شروع کړی او تکبیرات ویلي دي وس پڅ کې وره عبارت
عالمگیری کې لیکلي فتاوا عالمگیری کې اول جلد کې 181 نمبر صفحه باندې او دغه تکبیرات العیدین مسله کې وګورئ په خپل باندې. قال محمد رحمه الله فی الکبیر، امام محمد ویلی دی په خپل کتاب سیر کبیر کې، ولو ان رجلا دخل مع الامام في صلاه العيد في الركعه الاولى، کچرته یو سړی داخل شو د امام سره په مانځه د اختر کې په لاولي رکعت کې، بعدما کبر الامام، پس هغې چې تکبیر ویلی امام تکبیر ابن عباس رضی الله عنهما 6 تکبیرات، چې هغه تکبیر د عبدالله ابن عباس ویلی 6 تکبیرات، چونکې د اختر په مانځه کې تکبیرات یو د عبدالله ابن مسعود بل د عبدالله ابن عباس کې نام د عبدالله ابن عباس په قول مطابق 6 تکبیر او 15 تکبیر، اول کې 6 تکبیره بغیر د تکبیر تحریمه نه، او په دویم کې بیا 15 تکبیره دي. نو عبدالله ابن عباس تکبیرونه هغه 6 دي. نو که یو سړی راغی او امام سره شامل شو هغه تکبیرات د عبدالله ابن عباس ویلیو، فدخل معه او د داخل شو د امام سره وهو فی القراءة، او امام په قرات کې مصروف دی، قرات په جهر کې کنه په تکبیر کې اختر مانځه کې. والرجل یرا تکبیر ابن مسعود رضی الله عنه، او دا سړی دا یعنی د عقیده د تکبیر د عبدالله ابن مسعود چې دا رایه چې عبدالله ابن مسعود تکبیرونه ماته غوره ښکاره کیږي، نو فانه یکبر برأي نفسه فی هذه الرکعه، نو دی به تکبیر وایي په رایه د خپل لفظ سره چې دا رایه داره چې عبدالله ابن مسعود تکبیرونه صحیح دي کنه. فی هذه الرکعه، په دې رکعت کې به 3 تکبیر وایي، یعنې 6 تکبیره به نه وایي، 3 تکبیره به وایي، ځکه چې د مذهب دا دی کنه چې 3 تکبیره بهتر دي کنه. خدا به وایي حال ما یقرأ الامام، په هغه حال کې چې قرات کوي امام، او 100 تکبیره دي 3 دي کنه، الله اکبر الله اکبر الله اکبر دا وایي. وفي الرکعه الثالثه، په دویم رکعت کې یتبع رأی الامام، بیا د امام د رایې تابعداري کوي، دغه څه ځکه چې دی اوس دغه د رایې نه وتلی. اوس تپوس دا دی چې تاسو په دې اختر په مانځه کې چې امام قرات کوي په زوره باندې او تاسو دا 3 تکبیرات وایي، دا څنګه وایي دا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون؟ مخالف نی فتاوا لمجیری بل زمین دی ویلي، بلکې وګورئ ابن نجیم مصری البحر الرائق کې 3 جلد کې 174 نمبر صفحه باندې وایي ومن فاتته اول الصلاه مع الامام یکبر فی الحال ویکبر برأي نفسه، چا نه چې فوت شو اول منځ اول سر د منځ د امام سره په اختر مانځه کې، نو یکبر فی الحال، په دقه حال کې هغه تکبیر وایي په رایې د خپل لفظ باندې. نو په دې کې ولې تاسو وایي دا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون؟ د دې مخالفت ونه شو، د دې خدا خوا مخالف دی. بل جواب هغه دار شپږم، په عام کتابونو د فقه کې هغه ذکر کړي دي چې دا جمعې منځ کې خطبې ته غوږ ایښودل دا فرض دی او دا واجب دی. دا مسله خو واضح ده، خو اتفاقي مسله ده چې د جمعې په خطبه کې چاته انصت هم نشي ویلی. ولې حدیث کې دا راغلی دي که نه، اذا قلت لصاحبك یوم الجمعة انصت فقد لغوتا، او بل روایت کې راځي فلا جمعة لک. کله چې د جمعې په خطبه کې تا خپل رور مسلمان ته چې چپ شه که نه هم جمعې موندې ونه شو، جمعې موندې ونه شو وایي دا ویلي که نه. او دا آیات چې کوم دی وایي دا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون، د یو قول مطابق په خطبه کې نازل دی که نه، او دا احناف هم مني چې دا په خطبه کې نازل دی. لیکن په دې باب کې اوس وګورئ، کله چې امام په خطبه کې خطیب په خطبه کې دا آیات وایي یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. دا آیات امام په مانځه کې په خطبه کې ولوستو، نو اوس په څه کوي؟ نو اوس وګورئ د هغې مباره کې علما احناف لیکلي دي. هدایه وګورئ کتاب الامامه چې شروع کېږي د دې نه لږ غونتې مخکې هلته ذکر کړي دي چې په دغه ځای کې کله امام خطبه کې دا آیات وایي نو هلته امر متوجه شو که نه، نو وایي څه به کوي اوس؟ که نه وایي امر فوت کېږي، او که وایي هلته امام خطبه کوي نو کې خو لوستل نه وي پکار. نو هدایه ولې ذکر کړي وایي د ځان سره به پټ وایي، وایي ځکه پټ لوستل دا منافي د استماع سره نه، د غوږ ایښودو سره نه دي. موږ ویو چې د ځان سره فاتحه پټ لوستل هم د اورېدو سره منافات نه لري. دارنګې امام عیني هغه ذکر کړي دي البنایه کې، فتح القدیر کې د ټولو کې دي. امام عیني هلته په خپله باندې تصریح کړې ده په البنایه کې، هغه وایي دلته امر متوجه شو دغه د اورېدونکو ته یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. نو که په امر باندې عمل کوي نو هلته خطبې ته غوږ ایښودل فوت کېږي، نو لہذا وایي د ځان سره به پټ وایي، پټ اورېدل پټ ویل وایي دا منافات د استماع سره نه لري. موږ دقه خبره په فاتحه کې چې فاتحه کې ولې
دا پټ ویل چې کوم دا اورېدو سره منافات لري بلکې یو بله مسله به کې هم اورې ورسره ناشنا مسله شامي کې لیکلي دي هغه مسله دا ده یو سړی دی هغه نه د سحر مونځ فوت شوی دی د سحر مونځ دی فوت شوی دی اول ته خطبه شروع ده په خطبه کې خو لوستل ناروا دي که نه ځکه چې د آیات خو د خطبې باره کې هم دی که نه اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون نو یو سړي ته د خطبې په دوران کې را پیدا شو چې ما نه سحر مونځ تلی دی اوس په څه کوي واورئ عبارت واورئ وی وقد مر انه لو تذكر الفجر عند خطبه الجمعه وی دا مخکې دا مسله تېره شوې ده شامي والا وی که چېرته سړي را یاد کړه د سبا مونځ د خطبې د جمعې په ټیم کې یصلیها دا به د هغه مونځ کې په دغه ټیم کې مع ان الصلاة حینئذ مکروهة سره دی نه چې مونځ په دې ټیم کې مکروه هم دی بل فی التاتارخانیة بلکې په تاتارخاني کې وی دا لیکلي دي چې ان یصلیها عندهما چې دا مونځ دا دواړه رکاته به کوي عندهما دي دواړو رکعتونو سره د جمعې په مانځه کې وین خاف فوت الجمعة مع الامام اگر که دی یېرېده د فوت کېدلو د جمعې نه د امام سره دونه پورې ده چا نه د سحر مونځ تللی دی که نه اول ته امام د جمعې په مانځه کې شروع وکړه ان یصلیهما عندهما د جمعې د مانځه سره به یې کوي د جمعې مونځ ودرېده امام شروع وکړه نو وی دی به ځان له هغه دوه رکعته کوي وین خاف فوت الجمعة مع الامام اگر که دی د جمعې د فوت کېدلو نه یېرېده چې جمعه دې فوت شي ثم يصلي الظهر بیا وروسته ځان له ماسپښین سبحان الله د جماعت کې د امام سره دی خطبې په دوران کې بیا هم کوي او که خطبه مثال په طور امام ختمه کړې وه هغه په مانځه کې شروع وکړه که نه په مانځه کې شروع وکړه عام دې دا دواړه رکعتونه څه وکړي دا د سهار دوه رکعته دې ځان له وکړي دلته که جمعې مونځ یې لاندې که خطه ښه که لاندې نه کړو چې ځان له به ماسپښین وکړي نو په دغه ټیم کې دوه رکعت د سهار مونځ کول پای کې قرت صاحب شته دی پکې اتحیه پکې شته دی سبحانک اللهم پکې شته هر څه دلته ویوه واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون سره هېڅ منافات نه لري او که ما فاتحه ویله په امام پسې چې غټ مجرم شو دا د کوم ځای انصاف دی دا انصاف دا بې انصافي خو پکار ده نه که نه لہذا د دې حدیث نه استدلال کوئ استدلال کول چې کوم دی دا صحیح نه دي خو دلته د دې مسلې وضاحت سره لږ نور واورئ بعضې علما ویلي که د سرفرازخان صفدر صاحب ویلي دي چې دا آیات وایي د جمعې په مانځه کې نه دی وایي د جمعې په مانځه کې نه دی چې وایي دا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون لاول د هغې مونږ جواب کو چې دا د جمعې په مانځه کې هم دی ولې المبسوط کې امام سرخسی ذکر کړي دا د علما احنافو عظیم عالم دی المبسوط کې دویم جلد کې 28 نمبر صفحه باندې هغه وایي ولا ينبغي للقوم يتكلموا والامام يخطب مناسب نری جایز نری چې قوم د پاره چې هغې د خبرې کوي امام د خطبه وایي لقوله تعالی فاستمعوا له وانصتوا په خپله ویلي دي وایي ځکه چې الله فرمایلي چې غوږ کېږدئ قرآن ته او دارنګې چپ شئ نو بیا په خپله باندې امام علاء الدین هغه ذکر کړي دي او امام مرغینانی ذکر کړي ابواللیث سمرقندي ذکر کړي ټول ویلي دي وی والصواب انه يصلي على النبي صلی الله علیه وسلم عند سماع اسمه في نفسه وی صحیح دا چې کله امام دا آیات ولوستو چې یا الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما نو د نبی صلی الله علیه وسلم نوم چې کوم دی د هغه سره به درود وي د خپل ځان سره پټ او بلکې علامه عیني چې کوم دی په خپل باندې هغه عبارت تاسو لږ ذکر کوم مخکې ما اسې حواله دې پیش کړه اوس یا پورا عبارت واورئ چې مسله ښه واضح شي البنایي کې هغه وایي دویم جلد کې 323 نمبر صفحه باندې وی فین قلتا کچرته وی په اعتراض کې توجه علیه امران چې متوجه شو دی مقتدی ته د اوریدونکي د خطبې ته دوه خبرې احدهما یو پکې دا دی چې صلوا علیه وسلموا تسلیما یو خدا امر ته متوجه شو کنه والامر الاخر قوله تعالی واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا بل ته دا متوجه دی چې قرآن لوستل کی غوږ ته کېدی او قال مجاهد ای بارک مجاهد امیر نزلت فی الخطبه نازل شوی د آیت په باره د خطبه کې والاشتغال باحدهما يفوت الاخر اوس مشغوله کېدل په احدهما باندې فوت کې آخر لره کیا یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما وی اذا قرئ القرآن باندې عمل لري او که اذا قرئ القرآن باندې عمل کې صلوا علیه وسلموا تسلیما پاتې کی اوس پس کوي نو قلت وی زوی خپل جواب کوي امام عینی وی زوی ما اذا صلى في نفسه کله چې سړی درود وي په خپل ځان سره پټ وانصت او چپ شي وسکت او آرام شي یکون ایتاء بموجب الامرین نو دا براتک شي په مقتضا د دواړو امرونو باندې ځان سره پټ ویوا نو قرآن دې هم واورېدو او دارنګې په درود باندې دې هم عمل وکړو څومره واضح خبره شوه
نو موږ هم درته ویو چې په امام پسې د سورة الفاتحه پټ ویله نو په اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون دې عمل وکړو او دارنګې په دې آیات دې عمل وکړو چې لا صلاة لمن لم یقرأ بالفاتحه. خبره خلاصه شوه، نور پکې څه پاتې شو؟ ګوره د دیو د دې تصریحاتو هم په خپله باندې دا معلومېږي چې پټ لوستل چې کوم دي دا د اورېدو سره منافات نه لري، بلکې مبسوط کې امام سرخسي په دغه 38 نمبر صفحه کې دویم جلد کې به دومره ویلي والصحیح انه یقول فی نفسه فذلک لا یشغله عن الاستماع. وایي صحیح دا چې دا درود په سړی د خپل ځان سره پټ وایي، وایي ځکه دا نه مشغوله کوي هغې لره د اورېدلو. سړی درود د ځان سره پټ وایي که نه نو دا د اورېدو نه سړی نه مشغوله کوي. لہذا د دې آیات چې کوم دی د قرأت خلف الامام سره جهرن چې کوم دی د دې هېڅ قسم منافات هغه نشته دی چې امام پسې سړی هغه فاتحه وایي نو فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون په دې باندې هېڅ قسم اعتراض او قسم معارضه پکې هغه نشته دی. د دې نور جوابونه چې کوم دي دې آیت نه چې کوم استدلال کوي نو هغه باقي جوابونه چې کوم دي هغه انشاءالله به